بسم الله الرحمن الرحیم نو نو مونږ ویو نمبر نمبر گروپس او نمبر گروپ دا کرکې چې مونږه نمبر ته مختلف قسمه فارمیټ ورکې ها فرست اف ال زرزم تاسو د پوی د پر از لګټ ډیټیل کم د ډیټا سم علی کلیم د الریډی زرزم فار ایگزامپل تاسو سره پور اول د مو سره امپلای نیم به سی جنډر به سی پوسټ به سی سیلری دا پسې فار ایگزامپل پوسټ کې فار ایگزامپل انداز د کوم ز ډرا کوم فرست اف ال انداز سیریز د دو ډرا کوم ها دا شو موږ سره دا فار اگزامپل دا دو سیلری دا فار اگزامپل ما سره 2000 ها 3000 ها ای دوم یو سیریز ډرا کوم چې وخت ډیر وانه خلی امپلای شو موږ سره او هغه نیم اور سیلری صرف فل دا فارمیټ چې زه کوم کوم صرف تاسو ته ای نمبر باندې یعنی نمبر فارمیټ تاسو پته کې زه شو کوم صحیح شو زره زم ته لپاره ال بارډر راخلم ها چې دې ته مکمل اول بارډر ولګو او دا فرست رو ته چې کوم دی زه یو کلر فار اگزامپل پی پلی کوم فار اگزامپل دا کلر شو زه یلو کلر فار اگزامپل ما ته سلیکټ کوم اوکي ها نو دغه اول چې کوم دا چې کوم و نمبر فارمیټ مونږ یو د دې نه سٹارټ اخلو نو دا چې کوم دی اول چې کوم نمبر دی مونږ سره دا جنرال بای ډیفالت چې کوم دی دارنګ مونږ سره څنګه مونږ لیکلی دا دارنګ راځي پسې دی مونږ سره نمبرز نو چې دا نمبر پی پلی کړو نمبر و مونږ سره پکې د 0 او پوینټ پکې 00 پوینټ پکې چې شو اضافه وشو دا مونږ سره ای نمبر فارمیټ په نمبر کې بل دی مونږ سره کرنسی چې دو سره یو کرنسی راواله مطلب نو ګور مونږ سره د حقی کرنسی هم راغله صحیح شو کرنسی چې کوم سیمبل دا مو سره راغی صحیح دی اېدنا علاوه چې کوم دی مونږ سره دی په نمبر فارمیټ کې بل دی مونږ سره کرنسی نه بیا مونږ دا مال راوړل دا نمبر چې کوم دی اکاؤنٹنګ فارمیټ کې ورخه نو دوه کوزر اسې کوم په کې راغلو او 00 په کې شو ډالر سین نو دا مونږ سره اکاؤنٹنګ فارمیټ کې دا نمبر دا راغله اېدنا علاوه چې مونږ د باندې پلی کو کم یو ځین چې دا چې کوم دی پسې دی مونږ سره شارټ ډیټ او لانګ ډیټ زه شارټ ډیټ راځم شارټ ډیټ په دازي فار ایگزامپل زه راځم دازي فرست اف ال ز مرچ کوم ول تلی کوم شارټ ډیټ فار ایگزامپل شپ ډاټ شارټ ډیټ دې سې کنه 1 فار ایگزامپل موږ سره 2 2023 ګوره دا دې موږ سره شارټ ډیټ لکه څنګه ګوره خام فرست اف ال زر ازم ګوره دا موږ دې ته ویو شارټ ډیټ چې باندې زل لانګ ډیټ اپلای کوم ګوره خا دا بل سټایل ته مخدغه کی کنورټ کی ګوره دا موږ سره لانګ ډیټ دې مطلب میاشت نامه اور منڈے 2023 نو دارنګ مطلب ته شارټ ډیټ اور لانګ ډیټ شپ کول شي دزینه په اپلای کول شي دبل دی پسې پسې موږ سره شارټ ډیټ اندا سي موږ سره پسې دی موږ سره یو اپشن دی باندې کې نمبر فارمیټ کې چکن دی موږ سره دی ټایم زر ازم ځون چې دزي کې چې لیکم سره په ټایم لیکم صحیح شو نو زر ازم په دزي باندې چې اپلای کوم فرست اف ال ټایم ور په دزي کې به سره په چې راځي ټایم وبکه راځي ها ګوره ها زلته فار ایگزامپل لیکم 2 اور 20 ګوره زه چې رنګ انټر کوم نو ګوره مثلا اٹومیټیک الته ټایم راځي نو دا رنګ تاسو ته د دې کې دا چې کم کالمز دی وغیرہ په کم ځبانه چې ته ټایم اپلای کړي د ورو کې دی یا کالم کې دی مثلا ټایم راځي نو ټایم راځي کم ځي کې چې ته ډیټ اپلای کړي شارټ ډیټ یا لانګ ډیټ په کم کالم باندې هغه تاسو سره شارټ ډیټ اور لانګ ډیټ راتلی شي صحیح شو دا موږ سره فارمیټ نمبر شارټ ډیټ اور لانګ ډیټ بل دې پسې موږ سره چې کم دی ټایم مو شو پسې دی پرسنټیج پرسنټیج د موږ سره فار ایگزامپل فرست اف ال تاسو پوی د پر زلګ ډیټا راخلم سو فار ایگزامپل اندا ډیټا راخلم دا چې دا کوم ال ډی ډی کلی دا خو دلته لګ زل تلی کوم فار ایگزامپل نیم شو فار ایگزامپل نیم می ولیکو نیم شو پسې دی ما سره اپټین مارس فار ایگزامپل اپټین مارس اپټین obtain marks پسې دې موږ سره ما سره فار ایگزامپل ټوټل مارس ټوټل ټوټل مارکس او ور دې موږ سره پسې پرسنټیج پرسنټیج صحیح شو نو دا صرف تاسو د پوی د پر سره د پرسنټیج معلومې دوه پر د اپشن باندې زه تاسو ته د
چې کوم ډیټا د ما ولیکل نو فرست اف ال چې کوم دی فار ایگزامپل ز بای ډیفالت او ما غره خلم دیزی کی کاپی کوم چې دا کوم نیم الریډی مالی کلی دی چې ټایم موږ سره بچت شي فار ایگزامپل زم د کاپی او زه ته چې کوم پیسټ کوم دا نیم مسل ته چې کوم پیسټ سې شو اذن علاوه فار ایگزامپل موږ سره ټوټل مارکس دی موږ سره ټوټل مارکس دی فار ایگزامپل 1100 سې شو ګډوز یو سیریز ډرا کوم ها راغلم فار اگزامپل د ماته سیریز ډرا کوم اده دي موږ سره فار اگزامپل اپټین مارس فار اگزامپل 900 مارس دي انټر د بل چې کوم دي موږ سره فار اگزامپل 800 مارس اخست دي انټر بل فار اگزامپل 700 مارس اخست دي موږ سره بل دي فار اگزامپل 600 مارس او بل دي موږ سره 500 مارس انټر او بل دي موږ سره 400 مارس صحیح شو نو دا موږ سره دوم مارس زه اوس راځم دا چې کوم د ډیټا مالی کړی دا چې کوم دی دا صرف دو پرسنټیج معلوموم صحیح شو صحیح شو نو فرست اف ال زه چې راځم په دا ونډو باندې چې یو سټایل د پر چې کوم دی زه په دوه باندې یو بارډرز اپلای کوم ها اول بارډر مولا واسطه زه چې دوه کې موږ سره چې معلوم شي ما سره دو پرسنټیج معلومه پرسنټیج ما صرف د پر معلوم چې فارمیټ مونږ څنګه رنګي فارمیټ به ورکو دیتا نو فرست اف ال زه راځم زلتا ایکول ٹو سائن اچوم ایکول ٹو اپٹین مارس ڈیوائڈیڈ بائی ٹوٹل مارس اور ملٹیپلائی ملٹیپلائی مونگ سرا سو ملٹیپلائی ہنڈریڈ اور انٹر دش مونگ سرا دو پرسنٹیج زل دا دا رخلم او دو یو سیریز ڈرا کوم جے ون ڈو مونگ سرا پرسنٹیج تمرا پسند دی مونږ سره چې سټوډنټس دی او چې کوم مکمل پرسنټیج مونږ سره روزین دوه او پرسنټیج دی دا پرسنټیج چې کوم دی مونږ سره اخیری خانه پکې مونږ سره پد شو سی خبرانه بل دی مونږ سره زره زم دوه پرسنټیج اوس خدا مونږ سره معلوم شو دا ډیسیمل چې کوم تاسو کمول شي دي زین انکریز کول شي او ډیکریز کول شي فار ایگزامپل دومره مونږ سره دمه ډیکریز کا دا مونږ سره دوه پرسنټیج راځي 82 73 نو زه نه کنه دا پرسنټیج چې کوم سره په ساين نشته وغیرہ کنه زه د پرسنټیج د پویدو پر مطلب چرچ د پته لګی دا چې د پرسنټیج نو ته پر یو زه و سره دا خپل سیمبل اچو نو دیز نه تاسو دا فرمیټ په اپلای کو دا فرمیټ ته پردا کرم کو نو ګرم سره د ته شو ګره ای پرسنټیج کوم دا ساين د مو سره راغی صحیح شو نو دا مو سره پرسنټیج چې کوم ساين راوستل وړي دا شو بل دا مو سره فریکشن مونږ چې کله لیکل کو کنه چې کله مونږ سره فریکشن نزی مونږ سره کې فریکشن لیکو لکه فریکشن ځکه لکه مونږ بای ډیفالت په ایکسل کې کله فریکشن لیکو فار ایگزامپل 1 بای 2 زی لیکم نو دا چې راولي ایکسل چې کې دا چې کوم دی دا نه پی پیږي ګوره هغه چې انټر کوم بل چې دی جوړیږي ګوره تاریخ دی جوړیږي به به ګوره زی لیکم فار ایگزامپل 2 بای 4 شو او چې کله زه ولا یو زه وته انتخاب کوم یو رو یا کالم کنه چې په دزي کوز چې لیکم ز فریکشن لیکم نو پاز کی وچ هر څومره ته فریکشن لیکي هغه نه خرابي ور د زه مو ته سلیکټ کو او دزي کې مو ته وچ دزي کوز چې لیکم فریکشن لیکم ګوره 2 بای 3 او زه انټر کوم ګوره نو وصل ته چې راځي مسره دلته مسره یعنی مطلب فریکشن لیکل شم زه اوس په دې ایریا کې ګوره صحیح شو نو دا مسره فریکشن صحیح شو اذن علاوه موږ سره د ساينټیفیک نوټیشن فار ایگزامپل زه راځم کنه یو نمبرز دی مالیکولی فار ایگزامپل زه فار ایگزامپل 1000 لیکم او زه چې د باندې د شي د وړو د نمبر ساينټیفیک نوټیشن ته صحیح شو نو ته ورشي ته زو په 9 تو 10 او 8 کې شته دی صحیح شو نو زه چې د ساينټیفیک نوټیشن باندې د کا فارمیټ کو خو نو ګوره ته مسره غپی اپلای شو صحیح شو اذن علاوه چې کوم دی موږ سره دی پسې ساينټیفیک نوټیشن مو شو لاندې چې کوم د موږ سره ټیکس دی زه چې واپس دا مسې واپس سیمپل ټیکس دی دا نمبر وړ وګوره واپس ما سره سیمپل ټیکس له نمبر شې شو کنورټ شو صحیح شو دا موږ سره دا کار اې دنه علاوه موږ سره دی فار ایگزامپل دا برې چې کوم ډیټا مالی کړی دا د لز واپس بیا راځم دا چې کوم دی زه دنه موږ سره دی دلته کرنسی ته مختلف قسمه کرنسی سیمبل اوسته فار ایگزامپل ته موږ ډالر غوړې ځو چې نه مالا یونایټیډ کینګډم ډالر سین نه والا د ام پی پلی کول شي فار ایگزامپل ځو چې نه یورو سیمبل مال را والا نو ته مختلف قسمه کرنسی چې کوم سیمبل دي ته پی اپلای کول شي صحیح شو ا دنه علاوه چې کوم دي ګورخه دا د موږ سره پسې دا د چې څنګه وخت ماته ستو ویل دا اپشن ځو چې د دې نه ته د ډیسیمل چې کوم دی ګوره انکریز ډیکریز کولم شي او زیاتول هم شي صحیح دی د زینه د ډیسیمل ته انکریز کول شي او ډیکریز کول شي دا ادا کړ دې ها بل دې زه نمبر فارمیټ واپس بیا راځم نمبر فارمیټ لا راځم
دغه مونږ ډیر کار کړو لکه فاند شو بارډر شو دا غون مونږ ویلو خو په ډیټیل سره زر اعظم نمبر مو سره نون مونږ کار دی نمبر چې کوم دی بای ډیفالت چې کوم دی مو سره جنرالي او پسې زوین چې نمبر څنګه ماته ستو ویل کنه زوین چې دا نمبر چې کوم دی ماته چې شو کا په نمبر فارمیټ کې راله شو کا وما وګوره ها زر اعظم دا چې کوم دی په نمبر فارمیټ کې شو کا ها نمبر فارمیټ چې کوم دی نمبر کې شو کړل او ډیسیمل را ولا پلیس 2 دو انسو نه پس مری چې را ولا ډیسیمل مطلب 20 ها زوین چې یوز 1000 سپاریټ چې کله موږ سره 1000 نشو مو سپاریټ کا بچی په کامې سره نیگیټیو نمبر کله نیگیټیو نمبر راغی سره کې به سین راو نو فار ایگزامپل ریډ سین راو ولم یا نیگیټیو سین سره واچوم یا فار ایگزامپل نیگیټیو ریډ کلر مې راو ولم اور بریکټ هم دیتم زوی چې کله کا په دغه ایریا کې په دغه کالم کې ما سره نیگیټیو نمبر نو ما سره څنګه شو کته ما سره ریډ کلر کې شو کا ګوره زره زنده پی پلی کوم اور چې کوم دی د ډیسیمل چې کوم دی زیتول اور کومول شي فار ایگزامپل ما د 3 ډیسیمل لول او زه اوکی کوم وګوره د مو سره د فارمیټ په دی باندې چې شو اپلای شو زه واپس راځم په دغه کې یو انسټ چې کوم دی زره زم یعنی ماینس کوم تاسو ته پته ولګي اتوماتیکلی هغه شي شي او اتوماتیکلی فار ایگزامپل سره ریډ شي ځکه چې مونږ ته یو فارمیټ په اپلای ک کوم سره کوم یو نمبر په د کالم کې ما سره نیگیټیو نو هغه ته مونږ سره څنګه شو کا پر ریډ شو کا وګوره د مو سره د نمبر دا غا دې یعنی مطلب ماینس کې دې نو دا مو سره څنګه شو شو ریډ ځکه چې ته وته مونږه فارمیټ پی اپلای کا اېدنه علاوه دې مونږ سره بل دې کرنسی کرنسی مونږ ویل چې فار ایگزامپل څومره پس ډیسیمل او څومره پس ډیسیمل کرنسی فار ایگزامپل سیمبل دي مختلف قسمه کم یو ملت اس کرنسی راوستې راولین دي نه ته راوستې آذربایجان شو فار ایگزامپل بنگلاديش شو وغیرہ کم زینې ته پی اپلای کېدل غواړي کوم کرنسی نو بای ډیفالت انده ډالر سي دي سي د انده چې مطلب چې موږ سره په نیگیټیو نمبر او څرنګ شو کا فار ایگزامپل نیگیټیو نمبر موږ سره په بریکټ کې شو کا او چې ریډ کلری سي شو او د زینې کرنسی اوکي نو ګوره چې کوم موږ سره نیگیټیو نمبر موږ سره په بریکټ کې مرغه او ریډ کلر کې هم شو کو سي شو بل دې موږ سره دین علاوه اکاؤنٹنگ فارمیټ کې چې دا چې کوم ډیټا د مالک لري د مول چیرې والا په اکاؤنٹنگ فارمیټ ډیسیمل او ورته دي او انده سي 3. ګوره د ګور د موږ سره اکاؤنٹنگ فارمیټ کې دا به دا موږ له د شو کوم اېدنا علاوه د موږ سره فار ایگزامپل ډیټ ډیټ خو ماته ستو ویل د الډي زره زمو په ځد د ډیټ ته د ډیټ چې کوم د موږ سره مختلف قسمه فارمیټ دي ګوره خا ډیټ کې د موږ سره فار ایگزامپل داسې ډیټ مال راواله یا فار ایگزامپل داسې ډیټ راواله چې ډیټم راواله خو داسې فارمیټ کې راواله ګوره دا په داسې فارمیټ کې موږ سره راغې اېدنا علاوه زره زمو په چې مال ډیټ راواله او څنګه فارمیټ کې فار ایگزامپل راواله ځین چې مال ډیټ راواله په دارنګ فارمیټ کې راواله ګوره خام نو مختلف قسمه فارمیټ دی ایډیټ صحیح شو دا موږ سره ایډیټ خبره پسې دې موږ سره ټایم باندې کې موږ سره پچی فارمیټ کې به موږ سره پسې دې ټایم نو ټایم ته مختلف قسمه فارمیټ کې راوسته شي دلته وګوره دا فارمیټ موجود دی ځین چې ډیټم راواله ډیټ اور ټایم دواړه یې راواله ګوره خزو اوکی کوم نو ګوره ټایم اور ډیټ دواړه راغنو دا موږ سره د ډیټ فارمیټ اذن الا موږ سره د فار ایگزامپل پرسنټیج خو موږ الډي ویل چې موږ ان سه پس موږ سره فار ایگزامپل ډیسیمل راوالې نو ځینې واسطه شی بل د فریکشن چې په کوم ایریا باندې موږ ګوس دته موږ ویل د خلک فریکشن کې کاشتا ګوره کدل ته موږ راشل ته چې موږ څنګه د فریکشن په دې ایریا کې لیک کنه چې ته موږ یې پلی کړو فار ایگزامپل چې موږ ته چې ویل کا چې 2 بایا 4 دا چې ویل کو دما فریکشن ویل کو ګوره او کزه دلته ویل کم 21 بایا 34 او دا فریکشنو نه اخلي ځکه دې ایری کې چې کومه سلیکټ کړې ده موږ چې سلیکټ کړې دې ایری کې موږ لسره په 1 بای 2 یا 2 بای 3 مطلب دا رنګ موږ سره 1 اپ ټو 1 ډیجټ دا غره ولا فریکشنو کول دې پلی کې شي اپ ټو 2 ډیجټ فریکشن مال ولا دې نه ته په فری کول شي اپ ټو 3 ډیجټ دې په پلی کې فریکشن نو دې نه په 3 سه هم لیکل شي زه په پلی کوم چې اپ ټو 2 ډیجټ فریکشن مال دې ذکر ولا زه دا ایری کې زه اوکی کوم ګوره اتوماتیکلی ګوره چې کوم مول کال د وخت او دا غشو نه راته پکې وګوره اوس پکې راغې وګوره زه اوس پکې لیکلی شم فار ایگزامپل 23 بایا 23 نو ګوره زه پکې اینی نمبر فار ایگزامپل پکې چې کولی شم ګوره پکې اپلای کولی شم وګوره دا ما ولیکو نو دا موږ سره چې شو په دې زبانه وګوره اپلای شو 2 ډیجیټ ما سره فریکشن راغې صحیح شو دا موږ سره دا کار
دنه علاوه په نمبر فارمټ کې موږ فریکشن مو شو سینټیفیک نوټیشن. سینټیفیک نوټیشن هم تاسو ته ویل، فار ایگزامپل دا یو نمبر دی چې دا ماته سینټیفیک نوټیشن کې چې کا فارمټ کې یعنی فارمټ کې شو کا ګوره خام سینټیفیک نوټیشن لا اور اوکی وګوره دا راغی واپس ځین چې نام بل دې موږ سره فارمټ کې ځین چې دا ماته په ټیکس کې شو کا واپس زه راځم اوکی وګوره ماته واپس په چیرې راغی په ټیکس کې دا نمبر راغی صحیح شو. دنا اله ودی موږ سره سپیشل، سپیشل کې څه کار کوي؟ سپیشل کې دا دی کنه چې ته کوم ایریا باندې فار ایگزامپل یو دغه فارمیټ اپلای کې مته زیپ کوډ په دې ذکر راوستل غواړم یا په کې زیپ کوډ یا فون نمبر یا سوشل سکیورټی نمبر نو ته په ایریا کې تابع علی کلی شي ګوره فار ایگزامپل زلته یو دا ایریا ز سلیکټ کوم ځین چې دې ذکر یو زم سپیشل چې لیکم فار ایگزامپل چې لیکم سپیشل زر ازم زیپ کوډ لیکي فون نمبر لیکي ځین چې سکیورټی نمبر ز په دې ایریا کې لیکم ګوره زه اوکی کوم نو که په دې ایریا کې زه عام نمبر لیکم ما غوچی لاوړي اتوماتیکلی وو سکیورټي دا غی لاوړي ګوره فارمټ ادا چې کز کچ بدیرې باندې مونږه دا اپلای ک نو ته مختلف قسمه دا چې کولای شي د ځینې تر اوسه شي فون نمبر شو سکیورټي سوشل سکیورټي نمبر شو زیب کوډ شو د ځینې تر اوسه شي بل دې کسٹم کسٹم چکم دې مونږ سره ګوره ته کسٹم چکم دې راوستي شي د ځینې مطلب کسٹم ته په خپل یو فارمټ جوړول شي بای ډیفالت چې فار ایگزامپل لکه څنګه یک مونږه اکسل کې اکثر چې کله مونږ نمبر لیکو کم ډیټا سره و نمبر چې کوم د مونږ سره چی شي راځي ا نمبر مونږ سره نه راځي لکه زلته لیکم فار ایگزامپل 0303516269 نو ګوره اتوماتیکلی دا 0 چې کوم د مخکینه دا چې کیږي دی دا د ځینې اس کیږي ځکه چې دی ویلو نشته په اکسل کې نو ګوره دا چې کوم صفر دا د مو سره اتوماتیکلی چی شو د مو سره ختم شو وزن چې دا زیرو چې کنه دا د مخ ختمي ګره ځکه چې مو سره دا نمبر دی نو ته خپل کسٹم لره شو یو فارمټ ز جوړوم د لپاره کسٹم لزر ازم د لپاره یو فارمټ ز جوړوم زین چې د دې کې جنرال پزې د جنرال ز ورانو وزن چې کله هم ز نمبر لیکم ورخه د ز اوکی کوم ختم ور مو سره نمبر فار ایگزامپل 1 2 3 4 فار ایگزامپل اور مو سره مو سره څومره نمبر وی 11 کنه 1 2 3 4 5 6 7 صحیح شو او زه دا اوکی کوم نو ګور اتوماتیکلی دا چې کوم مونږ ته نمبر وړي کړو مو سره واپس هغه 0 را پیدا شو ځکه چې 0 مخکې ویني نو دا مون فارمټ چې کوم جوړ کړم مونږه کسٹم یعنی په خپل نام جوړ کوو چې اني نمبر ته سره 0 لیکم نو او چی کیږي او مطلب او سره خامخا بیا راځي صحیح شو نو دا ګوره وس ما سره هر یو نمبر د کلم بل موږ فارمیټ جوړ کړو موږ سره و 0 راځي دا موږ سره مختلف د موږ سره په کسٹم مطلب ته مختلف قسمه دي چې ته فارمیټ جوړول شي نن موږ مکمل په نمبر ګروپ باندې خبرو کوم چې موږ مختلف قسمه فارمیټ خپل نمبرز را څنګه ورکول شو نو امید کوم چې څنګه چوم تیز د کړی. ټانکس فار